الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرها فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون يمهق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وأنفقوا وأقاموا الصلاة وأتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين فإن لم تفعلوا فازنوا بحرب من الله ورسوله وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة وان تصدقوا خير لكم ان كنتم تعلمون واتقوا يوما ترجعون فيه الى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يُزْلَمُونَ <applause> سورة البقرة سلور حسيوة پاول ایسا کې اس باته د توحید د الله رب العزت او غا سلور بابونوا دریم ایسا کې اس باته د رسالت د رسول الله صلی الله علیه وسلم او غوم سلور بابونوا دریم ایسا کې بیان د jihad فی سبیل الله اغاوم سلور بابونوا سلورم عیسی کی بیانو د انفاق فی سبیل اللہ او غهم سلوور باب نوا لسلورم عیسی دو بابونا ذکر شو اوس دی ځای نه دریم باب شروع کئ ایت 283 دو, سو دو سوا دریاطیا پوری پدی باب کی تخویف ور کئ یرا ور کئ اغه خلکو ته چې اغي سود کړي او بیان کړي د امور تنظیمیو د سوداو د سودی رات کړي او د اصلاح د معاشری د لپاره د امور تنظیمیو بیان وکړي الزینا یاکولون الربا ربات او تړونه ده مخه آیاتونو سره دا دي چې مخکې آیاتونو کې د انفاک ترغيبو چې دا الله رب العزت په لار کې مال خرج کړي مالو لګوي نو الله په کوم چې بندا تاسو زموږه چې زما په لار کې مال خرج کا اغه مال خرج کول خپري دې صدې شروع کړ سوت هډې رو لوی جرم دی یا رب تدارې چې مخې آیاتونو کې ترغيب او انفاق تا او انفاق سره الله پاک د انسان په مال کې خير راولي برکت راولي مال الله زیاتې نو کې او سره په مال زیاته او الغوانی دا الله پلار کې د مال خرج کی الله بدارې نه ډېر ولا ور کې مال کې به خير راشي برکت راشي او په یو سره سود کوي او مال زیاتې نه د سودا ګټه د سودا پیدا ظاهر کې لګبې خوب سود باندې مال زیاتې ګینه سود دی انسان و مالدار و نه نه دی به په ولټا الله کمزورې کوي غریب کوي دد مال به خير او برکت الله اخلي نو کمال زیاتې نو د الله پلار کمال ولا گا وسودونه مکاوا سودي سړي مال دا بورس پورس پخکا ترازي الذين ياكلون الربا لا يقومون الا كما يقوم الذئب تخبطه الشيطان من المس اغه کسان چې غرید سود مال خري ربا ستا وایي ریبا په لغت کې زیادت توایی او په اصطلاح کې اغه زیادت متفاضله فی الجنس چې د شي جنس یې وي او غیره ان ته زیادت کې داسود ده مثال په تاور باندې غنم دین او د غنم ټولو غنمو جنس یو دی او غنم دی کنه ته یو سړی لمان ورکه او دا غنه پدوه ما نه اخلي نو دا د سود معامله ده دا منه چې غنمو کې قیمتي او کمزوري بې خو جنس یو دی نو دا طریق غلطه ده چې تم من ورکه او دوه ما نه پیاخلی ته بهدا څوک چې دا من غنم دا په پیسو خرڅ کا او بیا په پیسو اخله چې څومره په غسته شي اخله اگر ځن په بیا والا څه خبر نه ده خو چې جین سيو ده نو په دې کې دا زیادت دانا روا دي یو څلې دې یو लाख روپي ورکړې دي واپس بیا یو लाख ته اخلي کو ورکړې دي लाख دي او بیا ته غواړي یو نیم लाख نو دا لاکھ ختی پدی غواړي چتاورلا یو لاکھ ورکړې نو دا خرځو یا مطلب سب سودا وا اغه ته اخلي دا سیوا ته د سشي اخلي د دې سمقابل کې سعی واستنا نو دا صرف پدی دی چې دا پدیلا کو بس سیوا غواړي نو جن څلټولو روپو پیسو یو دی نو له حاضر دا سود دی او دا حرام دی سره دی ور کړي دي ټولا او غوالي ته یو نیمه ټولا د سُد دی سپین دی ور کړي دي ټولا او غوالي دوه ټولي سُد دی دا سي چې جینسي یوې پای کې زیادت کې نو دا سُد دی دویم چې جینسي یوې نه پاري کې بیا دا نیشیا چې دنو دا دام سُد دی لکایو سره دې چې اغا تا لسره درکې او تته سره اخلي دواله پر سره بدلون کوي بالکل توله دان دي توله غون دي خدایو وینن ور کوي دایو به میاش بعد ور کوي دا صد دي نسیا وب پکې نه یدن به یدن وې لاس پلاس باندې وې واخلا و راکا که داسې نهي او پکې انتظارې نو دام بیا سود کې رازي ها یو دې قرض قرض کې چې دین خدا خامخابه یو سړی تعالی یو لাক روپۍ دارکړې او تا ته قرض غوښتلې نو قرض کې خدا نشته چې ها واخل وراکا تب خپل کار پهو کې نو چې کله تاریخ شي وربه کېدل نه ته به د مقرر کړي قرض کې سود نه دی دا جائز دي سمانه ینه ګور کای کې نسیاده کنه چې ته یو سړی ته یو لাক روپۍ قرض راکا میاش پس به در کما نو نسیاراله خماغ 100000 روپے باور کې دا سود نه لري یو دې بدلاول چې مقصد دې بدلولی نو بیا سود کې راځي خرڅولی نو بیا سود کې راځي ډېر خلک د څه کوي چې دا بانک نه پیسې راخدی کنه دا نوٹونه دلته سود شولو دلته سود نه وی لوتونه راوخلی او ځاړول لور کې نو چې نو وی مطلب 100 روپے راخلی سلوګه تراخلی ده نو ځاړه بوله چې دنه 110 ورکی 120 ورکی دا لشرو پیسې پسې سوا ورکی دا سود دی دا ناروا دی وای غنبه دی دا زول دی ولی پاغي باندې سوا شیخونه کیږي اغه ام لشرو پیسې دی او دام لشرو پیسې دی کاغان نوی دی او کدا زړی دی شه یو دی په دې پسې سوا پیسې ورکا ول یا غستل دا سود دی سود معاملاتن سباډې رعام شي وي او د سود ډیر لاره خلکو چالو کړی سود ګناي کبیره ده په دې آياتونو کې الله پاک د سود علاوه د پاره پنځه سزاګان ذکر کړی دی یو الزیین یاقولون الریبا لا یقومون الا کما يقوم الذی تخبطه الشیطان من المس یو دفعه کم کسان چې غي د سود معاملې کې سود خوري دا قبرن نبن پاسی مگر پشاند پاسی دوه داغسړي چې غړ وټکړې د غلره شیطان مین المسجد رسی دونا قبر نه چپاسی د 10 12 پاسی لګي سړي باندې چې پیریان راغلي پزان بچاکونه لګي او راغورځيږي او غړي با یو لوی حالت په پد باندې تواری دا یو حالت بیده ده دیم لګروسته ذکر کئ فاولایک اصحاب النار هم فیها خالدون دا آیت په اخر کې څوک چې سود کینو دا خواندان دوور دی او دای په دې اور کې همیشئ ک هلال ورتویو کافر دی همیشئ به اور کې او ک هلال ورت نه وای او دارا وا ورته وین ډیر وخت په اور به اور کې پروتي درهم يم حق الله الربا ويرب الصدقات ختمي الله مال صدقه او زيته الله مال صدقه والله لا يحب كل كفار اسيم والله لا يحب كل كفار الا من نسات د هر غټ کافر سرا کافر سرا سود والا چې حلال ورته وي کافر اسیم ګناګار سره غټ مجرم و او ګناګار او پنځم دفعه لګروس تو وای آیت دو سو نہ ہاویا کی فیلم فا تفلو فازنو بحرب من اللہ و رسوله کچر تسد نہ پریدی زان تیار کئ په مقابلہ د اللہ و د الله د رسول کی سودیت علاوه وی وسلام اصلا دې راواله او زمما مقابله ته ټینګشه نو سود بد الله مقابله ته ټینګشي دا د الله دشمن دی او د ثرا بد الله جنگي قیامت کې نو سود ګنای کبیره حدیث کې رازي رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلي لعن الله آکل الربا و موکله و کاتبه و وا شاهدہی وقالا وهم سواء <applause> نبی علیہ السلام دې د صد په خورون کې ملانت راو لېږي او څوک چې په خوري پاغ دې ملانت راو لېږي څوک چې د صد دا معاملې کئ لیکل کئ منشي دیګه نا وای راجستان لیکو پاکستان پروشم دې او سره ملانت راو لېږي او څو سره وای راځته به موږ سره گواہی کئ ګواہی لتل دینه پری ګواهان دې د لالانتی او نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې وهم سواءن دا ټول په ګناهی او شانه ګنانګار دي یو کس څدل زین بل وی ساده راوخلمه هر وی راوخلا کنه چې زو تبر سره ګواشه دی وسره تلارشه او دې په کې ګواشه تپوس کاوی څوک دې ګواہی له بوجي چی ګواہی د صدا د ظلم د شی د ناروا شي د سره غوام جوړيږي ته دوی به د شي ناروا د زپد کې نه ما بل څوک له وګورا منشي د واغ خپل لشل رپورټه ناش تي اغه دی وګوري چې د معاملاتو صد د سود معاملاتو به بالکل دتنې تیار نه لې کم دا خبره غلط معامله ملیکا داغه پیسې متاله حرام دي د ضرر غټن ته لران نه او چې کوم کاروبار کوي او څوک پیسې اخلي او څوک یې ورکیه خو خود ګناغ دی دا ټول په ګناه کې او شانه شریک دي او یو ریوایت کې راځي نبی علی السلام وې درهم الربایا کله الرجل وهو يعلم اشد من 36 زنیا د 200 روپۍ چ سړې خوري او د تپاتې چدا د 200 خوری یې ان اخلې هغه په ځان له جوړه کوي کسان در کوي په پیرس باز خلک وی وابه خل وی لټین بپی جوړ کوه <تصفح> وشې کليټین نکنه کډیران پخله کنام سود پیسې حرامي د سود یو روپې چې صړے د هغه معاملکه یو د تططد شدا د سودا د شپه ګدېر ستو زناګانو نه ګناسه واده شپه ګدېر شکرت زنا د هغه ګنان له سود د یو روپې ګنا ډیرره او یو ری وایت کی راضی اربا سبعون جزءا ریواچدا داسیدن اسپیت سبعن جزء او یای سیدی مانه ډیری سیدی د سود او ډیر ګناونه دی وایسرها عین که هر رجل امم تولکه وړګنای دادا چې سړې د خپل مور سره نکاح وکي د مور سره کوي سړی نکاح کړه نو د رجل سیوال به د ملک نو سړی به رخصه د سره غم خادیمه کوي د سره تعلق مساته یو ځکه به مسلمانان پرینه دی وي بددا خډیر کار ظالم ده او سودوالان نه اغه زږمو د ټولو د سرتاجي اغه باندې موږ ټول چدنو مېنیو موږ د ټولو سره مينه دا ډېر خسړې دي چې سود کوي نه اغه کمز نه خشو چې شرک کوي نه اغه کمز نه خشو بدعات کوي اغه کمز نه چې سړې خده نو اغه خلې چې دین پکې دي چې سړې کې دین نشته نو اغه نور د څکمز نه باخې شي سود حرام سود نه ځان وساتاي الذين ياكلون الربا اغه کسان چې غي خوري سود لرا اني رسود پیسې اخلي لا يقومون نب پاسيږي د قبرو نه په قیامت کې الا كما يقوم الذي تخبطه الشيطان من المس مگر پشاند پاسه دو داغې سړی چې ګډ وټکړي دی اغلاره شیطان من المس درسه دلونه شیطان پکې دنښوي دې آیه باندې قرطبی لیکلی دی د دې آیتنا دا خبر معلومه شو چې پیران په انسان راتلې شي جنات هغه انسان ته zarar رسولې شي انسان باندې ناراضي غټې وټې وایي په ځان شکونه لګي بیهوش شي ډاکټران دانه مانی وې دا رګ دغه بنشي او دا غې دوجنه په انسان سره چلوشي نو دا آیه دلیل دی چې تخبط هو شیطانو من المس پیران راتلې شي په انسان دغه د باز خلک په پکه مکارم کوي باز خزي وي پېريان دي پويو پېنا باز سړی وي پما پېريان دي ويو پېنا هغه سمطالبي هغه په خلکو مني او باز زبان رشتیاي نو مکمل انکار پکار نه دیو هر یو ته جنات ویلم نری پکار باز خلکو د دماغو مسليم باز زبان نه وي او اسې ځان لې ونه کړی او باز زبان حقیقت کی ذلک بانهم قالوا انما البيع مثل الربا یاقینا خرسول چی د پشاند صدبان دی اصل کدی د سی ویلا انما ربا مثل البيع یاقینا سچ د نو هغه مال د تجارت پشان شه ری نو ولیناره واه دی خدا د زیاتې مبالغې د وجنا چې د حلیل دېره مبالغه کوله نو د بيع محقق انما البيع يقينن تجارت چې د مثلو ربا داند سود پشان ده نو چې تاسو وایي چې دا شې نه روا ده نو بیا خدا تجارت ټول نه روا ده تجارت بيع ټول نه روا ده دا ولی چکم سړې سود کیه تا په یولم نشه ا دومره د دلایل برته پېش کی څټوبه حیران شي وي بیا خدار څنګه راوادي الکه تجارت الله جائز کړي قران سووي واحل الله البيع وحرم الربا محلل او محرم خو الله دکنه الله حلال کړي د البيع خر سوال وحرم الربا حرام کړي د سود لران یو شیخ استل خر سوال جائز دي خو سود حرام کړي تجارت جائز دي او تجارت کې ډیره پیدا دا من اراده دنیا فل التجر د عربیو مقوله دا چې سوق دنیا غټی کنه تجارت دی شروع کی په دیالو میالو کې خوسړې د بجلی بیلم نشي پورا کواله په دیالو کې څه نه ای دنیا حاصله غټکه تجارت شروع کا اغستل خرسوال نو ته ډیر خمال دار شي الله جې اسکل دی والله پکې برکت چولې او دا غټه د الله دی یو نه اخلي او بلې ورکی چې سوګي او شیخ هر صحیح کنا اغه پخپل لکه وای چې دی بلله پکې یو روپې غټه میلاو نشي اغه پخپل لکه خگران خرج کی ا تاسو کې چې اخلي اغه پکې الله خې چې طالبګې دونه غټه به میلاوي یاخلا ان چې هغه اخلي نو ما کاخلي چې دا غنه ناخلی او بیا د په زراشه د توي دامون باندې خرج کو دونه دونه غټه بدل درکو نبي ا دنه په غټه والي دا یو رزق دی چې الله دی یو ناخلی بلې ورکی بل نه خې بلې ورکی ک دا نظام نه وي نو داخلك په خوادو لګي مرشوي الله <تخل> تجارت الله حلال کړي <کرے> کوا <خدا> خودرو پکې موایا قسمونه پکې مخرا دوکا پکې مو کوا صحیح طریقه باندې تجارت کوا نو طالب الله پکې ډیر غټ درکې او سود نه ځنو ساته وا حل الله البیا وحرم الربا حلال کړې دې الله خر سوال غسل حرام کړې دې الله سود لارم فمن جاءه موعظه من ربه فسا سوق چراغه غتان نصیحت طرف دربدا غنام فان تهافس دمانشو فلهو ما سلافا فسبد پراغا فلهو یمانادا فلهو نشترد پر معفی ما, ما سلافا دا چی مخکې کړې دې فتا وتنوا سودې کړې دې اونن ورته په تاولا تا کې چې سود خونډیرل وي ګناهات توبه ويستام نو هغه په خواني ګناونه بو تعالا معاف کی خو بیا ده نه کوي خدا اصل کې مراده غي چې د نزول د وهی نمخ کې هغه سود کړه و غماب اوس دنه کوي و امره ال الله کار دا غا والده الله تعالی و امره ال الله کار یا والده دوپاره الله تعالی سمانا کله وغوړو نو مې شپه دایند ذکر سود نه بچو ساتي او کني نو دې بیا وترو ګرځي عادت بلا په بسم الله نه وړي وامروه الى الله ومن عادا فولائک اصحاب النار او څوک راو ګرځي ته دوپاره سوتا خبر شو بیا م نه پریدي نګور عدل ته یو تقدیر راو باسي راو ګرځي ته سوتا دوپاره پدې اراده چوي دا سود حلال دا دی اس د مولیان لګیا دي نو چې الله یو شی حرام کړي او سړې ورته حلال وینو دا کافر شو چې کافر شو نو فولائک اصحاب النار دا غسان خوندان دور دي هم فیها خالدون دیو په دې اور کې همیشئ کافر د پاره همیشئ زېدنو یا ومن اد سوخ چر اوږر زېد ستان فولائک اصحاب النار دا آسان خوندان دور دي هم فيها خالدون دې بده کيمي شي نو مې شن مراد چې حلال ورته نه وې نو مسلمان دي خو غرت مجرم دي نو مکس تویل تو دې ډیر وخت وبګي پراته يمح کل الله الربا ويربس صدقات تسدي لکه چې مال ډېرې نو ملطط پتہ نشتا يمح کل الله الربا ختم اي الله مال رسول الله را ويربي الصدقات او زيات اللهم المال صدق لارم مال زيته الغوارن سود مکا مال زيته صدقه ورکا لګه صدقه ورکا خو صدقه ورکا نو الله بس استعمال سوا کوي يمحق الله الربا ختمي اللهم المال رسود صدق ويربي صدقات او زيات اللهم المال صدق لارم والله لا يحب كل كفار اسيم الا امنا نکید هر کافر گونانگار سران والله لا يحب كل کفار نسیم چست حلال و داس انسان د الله بدی شي دا کافر دی او گونانگار انسان د الله نه خو کافر نهي خو گونانگار نهي خو ان الذين امنوا وعملوا الصالحات اوس چه زے کنا زیر ور کی ير ور کنا ان الذين يقنوا کسان امنوا چیمان چی راولته وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَمَا نَكِرَ دِنِك ایمان نبات اعمال صالحې د سود نه ځان ساتي حرام نه ځان ساتي وَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ پابندي کوي د منځونو او ورکې زکات له ماجرهم من دربېهم د دوی د پاره اجر د دوی د پنيز دربد د دوی باندې دا دوی زک ذکر کول منځو زکات چپه عبادت بدن یو کې بهترین عبادت منځ ده او په عبادت بدن یو کې بهترین مالیو کې بهترین عبادت زکات دي نو چې دای ذکر کول نور په خپل پکه راشي کم سره چې منځ نه کوي نو د به نور اعمال کم زینو کی او کم سره چې زکات نه ور کوي نو صدقه به کم زینو ور کی, کی. له ماجرهم د دای له پارا اجر د دای دی پنځ ضرب د دی

او هغه نور سپې سپه ماخلې فیلم تفلو پس چرتا سوداونه کړل سودم پر نه خدا فازنو به حرب مین الله فزان تیار کې په جنگ د الله او رسول يهود الله د رسول دشمنان یې ته ځان تیار کړي د الله او د الله د رسول په دې آیت کې سخ او عید اری خل کو ته چې هغه سود کړي زکات دې د الله دشمنان یې ته غاړدک کی خدادا تورږه اغاسته را یو روایت کې راځي وای د قیامت پر زبانه و سودی تو ویلې شي چې خوصه لا حکاله الحربه واسلاده راواله د جنگ نو قیامت کې خو باغ چکم کپن کې مرشه او غبم ختم شوی بربن نسنتا اخفي اب لخفي سرتور سربولاړي وصله چرته ده نور شه چرته ده نو دا مطلب دې چې ان تاسو ربي شنه د الله مقابله کوي تبا و برباد وي الله سود ابن عباس رضی الله عنه مالک لی دی همدغه نه خللی من کان مقیما علی الربا ولا ينزع عنه سود چې په سود باندې کلک دی او سود نه پریری فحق على امام المسلمين ايستتيبه فان نزع والا ضرب عنقو مسلمانانو په امام باندې واجب دي لازمی دي چې دته وی چرښتوبو باسو سود مکوا او ک نه مانی کنه او د بیام دا کار نه پری دي نو دا حاکم او بادشاه ل جایز دي چې سر ولا کټي دا د سر دنیا کې جانچو خوما او تعالی دا قانون نشتا د اسلامی حکومت یغه به ابن خویز منداد رحمت الله علی کدیو علاقی خلق هغه ست کوي او حلال ورتوي مله ست آرام کړي او لوی ورټول پکې مبتلای نو دا خلق چې دین د حکم به د مرتدین دا, دا مرتدی او حکم پدی کداسه د له کده مرتدیان په شوی د دې حکم د مرتد ده او که حلال ورتنه وای خو پری دي نه او صد پکه عامي نو د مسلمانانو چې حکومتي نو مسلمانانو بادشاه بدته وای چې دا کار مکوه کده بیا مانی نشو کئې نبي د مسلمانانو حکومت د پردا جائز دي چې د دې خلکو سره جنگ وکړې زکه چې دا د دنیا کې سزا ده فازنو به حرب من الله و رسوله او باز علماء وایي چې هغه به حرب من الله و رسوله قیامت کې الله چا پسې توري نه راخلی چې پتو وایي په لخت وایي دال د مقابلي او د جنگ ځای چې سړی له سزا ورکینو جهنم دې بس جهنم ته و ورځي فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ فَإِذَا تَيَّارَ كَذَلِكَ وَرَسُولُهُ وَإِن تُطِعْتُمْ كَذَلِكَ وَيَسْتَا سُدَمْ فَلَكُمْ رُءُوسُ أَمْوَالِكُمْ فَاسْتَأْصِدُوا بَاسْتَأْصِرُوا أَسْلُ الْمَالِ سمانه یو سړی وی چل کما خو په سود باندې پیسې ور کړې وی او خو ماخ مساله ما و اورید دا ډیر غټ ناروا دیه بس زما توبه ده نو دې سړید لپاره سود پسې پیسې ناخلی هغه پیدا دن اخلي خپلې پیسې دراواخلی هغه جائز دي و تدې و 200000 روپے می درکډیلی او تا تمویل چا 150 بوبیا راکېدا 50 50 پرې دوا او د خپلې 100000 راک نو سیدا لا تزلمون ولا تزلمون لا تظلمون تاس ظلم ما قوى صد خلقنا مالي ولا تظلمون تاس بانه بظلم نشكواله چتا ته ویلې چې د خپل پیسې متوس پریدا نه راسمال ولا و ان كان ازه اسره فنظره الى ميسر و ان كان ازه که چرته یو سره خوند تکلیفات تنگ دسته غریب ده کیو سره غریب فنظره سړی په سلاری چې بای سوت باسته نه کومه او هغه خپل پیسې راکا هغه وي رور هغه اوس ما سره نشته